تاسې له اس بي اس پښتو سره یاست. قدر من اوریدونکو، اوس هم زما همکار اسلام ګل افریدی له خیبر پښتونخوا څخه د ټلیفون په کرخه ده. له هغه څخه به په پاکستان کې د وروستیو مهمو پیښو په اړه واورو. افریدی صاحب، په پیل کې مهرباني وکړه او له اوریدونکو سره په پاکستان کې د وروستیو مهمو پیښو په اړه معلومات شریک کړه. مننه منیب صاحب. لومړنۍ خبر خو دا دی چې په قبایلي سیمه کورما کې کوم د شسونی جګړه په زمکه باندې پیل شوه، نو د امن کوششونو نو وروسته چې دی د دوه میاشتو لپاره اور بند پیل شوی دی. دغه شانتي د پاکستان د فوز ویان چې دی هغه تیر ورځ خبري غونډه کړې ده، او په هغه کې چې دی پر مختلفو موضوعاتو په خاص توګه باندې په بلوچستان کې پیل د بلوچ یو والی کمیټې چې کومه غونډه یا پرلت پیل دی پر هغه باندې سختې نیوکې کړې دي. بل چې کوم خبر دی، په ترخم پوله باندې د چې دی د ډرایورانو په تګ راتګ باندې بندیز لګولې شوې ده چې دوی ویزه یا پاسپورت اسناد ونه لري. مننه افریدی صاحب. په پیل کې به له تاسو نه په قبایلي سیمې کورم ایجنسی کې د اوربند په اړه واورو. که مهرباني وکړئ له اوریدونکو سره دا معلومات شریک کړئ چې په کورم ایجنسی کې ستونزه څه وخت پیدا شوې وه، او څه غوښتنې خلکو درلودې، او اوس دغه اوربند څرنګه وضع شوی دی. منیس، دغه د بره کورمې پړه چینار په سیمه کې چې کومه بالشخیل سیمه ده، په هغې کې د دوو قومونو چې یو د شیا مسلک او یو د اهل سنت مسلک سره چې دی تعلق لري، د دوی د ځمکې شخړه ده چې وخت په وخت باندې د دوی ترمنځ چې دی د خونړې پیښه را مخته کیږي. اوس په دې وروستیو کې چې کومه خونړې پیښه د دوی ترمنځ را په مخته شو، په هغې کې 50 تنه ووجل شول، او د 200 د باندې چې دی هغه پکې جوبل شول. بنیادی اساسي توګه باندې دغه خلکو ترمنځ د ځمکې شخړه ده، خو بیا وروستو چې کله دغه شخړه یا دغه جګړه پیل شي، نو دوی ته مذهبي یا مسلکي رنګ ورکړی شي، چې له امله یې ګرد سیمه چې دی هغه د پرشانه او د لارو د بندیزو د کاروبار د تړلو او د انټرنیټ د سہولیاتو د تړلو ستونزې چې دی هغه رامخته شي. هم دغه شانتي دغه اوس چې کومه پیښه رامخته شو، نو د دولت او د قومي مشرانو پر هڅو باندې چې دی دغه د دوه میاشتو لپاره د دواړو ډلو ترمنځ اور بند پیل شوی دی، او په دې کې پریکړه شوې ده چې کوم دولت کوم کمیسیون کوم مقرر کړی دی د دغه پریکړې لپاره یا د دغه فیصلې لپاره، هغه به په دغه دوه میاشتو کې د دغه قضیې نه یوازې فیصله کوي، ورسره په تری منګل چې کومه سیمه ده یعنی بلشکل کې دغه جګړه وسوشو، د دې فیصله به هم کوي، او په تری منګل کې چې کومه د ځمکې شخړه ده د دوه قومونو ترمنځ چې پای کې هم بیا شیو سونی دي، د دې فیصله به کوي. او اوس پر اوس مهال باندې دغه بلشکل سیمه چې چرته کې وسه دغه انخت شوی دي، په خو شسمو کې امنیتی عسكر زه پر دې شوی دي، او د دې چې کومې مورچی دي هغه هم د پولیسو او د امنیتی عسكرو تر واک لاندې دي، او خلکو ته دا غین ورستو لارېم پرانستل شوی دي. انټرنیټ سانتیاګو او بازارونه یا تجارتي مرکزونه چې دي هم پرانستل شوی دي. افریدی صاحب، تاسو دا هم ویلې چې د پاکستان د پاوز ویان په یو خبری کانفرنس کې د بلوچستان په گوادر کې د بلوچانو پر پرلت باندې نیوکه کړې ده. که مهرباني وکړئ په دې اړه هم اوریدونکو سره معلومات شریک کړئ. مننه منیسبل. د پاکستان د فوز ویان د لیفټنن جنرال احمد شریف چودري چې دی هغه تیر ورځ خپل په ونیزه غونډه کې چې دی خبري اعلان وکړ، په بیلابیلو موضوعاتو باندې معلومات ورکړل، چې پکې په تر ټولو زیات خبرې د په هواد کې دننه چې په بلوچستان کې کوم پرلته د بلوچ یو والی کمیټې د لورې پیل پر هغه باندې سختې نیوکې وشوې، او پر دوی د فوز له خوا چې دی سخت تورونه ولګولې شول. غونډه ته په خبرو کې ویان وویل چې په بلوچستان که کم پرلت پیل دی هغه د خارجي هوادونو نه دوی ته د پیسې ورکول کیږي، او د دې مالی مرسته د هغه ځای نه کیږي، او دلته کې په پاکستان کې دغه خلک راغونډول شي، او تر ټولو زیاته دا چې زنانه پکې او ماشومان نه پکې استفاده اخستل کیږي، او دوی نه غواړي چې په هواد کې یا په پاکستان کې دغه لوی پرمختیایي پروژې چې دی هغه پر مخ وړاندې لاړی شي. دوی په خپلو خبرو کې دا هم وویل چې پر اوس مهال باندې په بلوچستان کې لوی اقتصادي پروژې پیل دي، باید چې دغه سر ته ورسي چې ګټه یې خلکو ته په لاس باندې ورشي. نو دوی په دغه برخه کې سختې نیوکې وکړې. دوی په 13-15 ورځو کې چې کوم فوزي عملیات ترسره شوي دي، او د نامنیو د مخنیوي لپاره چې کوم ګامونه اخیستل شوي دي، پر هغې هم تفصیلا خبره وکړه. مننه افریدی صاحب. تاسو همداراز د تورخم دروازې ته هم اشاره درلوده چې هغه هم تړل شوې ده. ځینې په دې باور دي چې د دغه لارې په تړل کېدلو سره په افغانستان کې کومې تازه میوې چې دي یا ترکاری چې دي د غو مخه نیول شوې ده چې پاکستان ته ویوړل شي. نو ستاسو معلومات څه ښیي په پاکستان کې څه ویل کېږي چې دغه لار ولې تړل شوې ده، او د څومره وخت لپاره؟
منیسه دغه دا چې تاسو موږ ورته اشاره وکړه دا پر اوس مهال باندې په افغانستان کې د تازه میوه او د تازه سبزیو چې دی هغه سیزن پیل شوی دی چې په پاکستان کې دی خو مارکیټ لري او په پاکستان کې بیا خلري او د شانتي په پاکستانی وګړو ته هم چې دی هغه دلته کې په ارزانو بیا باندې میوه او سبزیان چې دی هغه تر لاسه کیږي. خو بدبختانه دا چې اوس په دینزدو کې د پاکستان د لوري په تورخم پوله باندې چې ور په ور باندې د شرایط دوی خودلی وو بیا په روس په باندې دواړه هیوادونه سره شي وو چې پر دې باندې خبره کوي یا د دې په حل لار چاره روباسي او دوی ودام لري کې یو پاري کې د ډرایور د پاره او د ګاډي چلون کې او ورسره چې کوم بلتن د هغه د پاره د ویزې شرط دی چې اوس دغه لازم ګرځول شوی دی او پاکستان دغه دریز خپل کړی دی چې چا سره دغه اسناد نوي او دوی نشي کولای چې پر پوله باندې د افغانستان نه پاکستان یا د پاکستان نه افغانستان ته مال یو سی هم د دې لپاره د افغان یو په ګنشمیر کې ګاډي د پاکستان په پوله باندې په دې طرف باندې او په هغه طرف باندې چې دی په ګنشمیر کې ګاډي ولړ دي او تر ټولو زیات به د اغیزي چې دی په هغه تجارت باندې دي چې هغه د تازه میوه یا د غوښو د کاروبار سره تړلې دي. هغه دی هغه د افغانستان کې اوس د میوه سیزن پیل شوی دی چې پکې خورمانه انګور دغه شانتي خربوزه او دغه شانتي نور سیزونه دي او پر ټولو زیات خبره ده چې اوس په پاکستان کې د ټماټر خپل پیداوار نشته دي نو د دې لپاره د دې پاکستان مارکیټ ان اس ار چې دی د ګرد هواد هغه یوازې په افغانستان باندې دی او د افغانستان نه یوازې ټماټر راځي بلکې نور سبزیان هم راځي. کچته کې دغه بندیګي یا کمیګي نو په پاکستان کې په مارکیټ کې په ارومر او نیخ باندې اثر دی. پر اوس مهال باندې تجارت چې دی هغه د لوی مشکل سره مخامخ دي او دوی دغه غوښتنې کوي چې باید په تجارت لپاره کدغه شانت سخت شرایط خود لیکيږي او سخت دي وکه پر دې باندې کیږي نو د دې سره به دا پاتې چې کوم تجارت چې د مخکې نه ډیر زیات کم شوی دی او لوی ضربې خوړلې ده د غلطو پالیسیو لامل د غشت تجارت په هم پاکستان د لاس ور کړی. افریده صاحب ډیر مننه چې دغه معلومات مو اوریدونکو سره شریک کړه. مننه مهرباني. اس پی اس پښتو په فیسبوک کې تا کې پلی مطلب یو فاک کړئ نظر ور کړئ او له نورو سره شریک کړئ.